د پېښور په ګلبرګ نوتیا علاقه کې د لنډې په مارکیټ لګېدلې اور باندې قابو موندلې شوه دی. په پېښه کې د سل نه زیات دوکانونه، سلور پلازې په جندر ګلۍ کې پنځلس کورونه سوځېدلې دي. په دې افسوسناکه پېښه کې په درزنونو غیر قانوني کیبنې او د لنډې مارکیټ سوځېدلی دی. تفصیل معلومو د خپل همکار عدنان خان نه. جی عدنان، تفصیلات راکوئ په دې اړه. जी बिल्कुल नूर संगत असूबा लंडे मार्केट गुलबर्ग नोतिया इलाका पेखावर सदर पता है कि रेलवे लाइन दे रेलवे पाटले दागे पकड़ बांधे दग मार्केट से जो पेशे दे वो लिखी दगा अगर कानूनी तो बांधे हम पति के जाते के बने कानूनी हगा जो पेशे हो जाए उदस्त दिया वो دا غیر قانوني تجاوزات چې دي دا غیر وجه دا څه واقعیت دي هغه مخدره دي نور که تاسو تفصیلات وویم نو د مارکیټ چې دی په دغه کې تقریبا د سلو پورې دوکانونه چې دي هغه په مکمله توګه باندې سوځېدلي دي. د سره سره چې کوم د مارکیټ سره نږدې پلازې او ودانۍ وي رهایشي کورونه چې دي هغه ته هم اور چې دي هغه خور شوی دي او هغه هم سوځېدلي دي. په تو کې دا څلور پلازې چې دي هغه هم د اور نه متاثر شوی دي. د سره نږدې چې کوم د بجلی تارونه او کوم ترانسفارمرې لګېدلې دي هغه سره چې دی هغه هم اور هغه چې دی هغه تارونه هم سوځېدلي دي. د بجلی نظام چې دی هغه هم سخت متاثر دي. نور دغه ده کې د لنډې مارکیټ ته نو د لنډې په مارکیټ کې کپڑے چې دي هغه خرڅې دي. دغه شان کمپنۍ او نور چې دي سامان خرڅې دي ورکرا بوتان چې دي هغه پیدارونه د هغه مارکیټ هم دي. نو د پیدارونو مارکیټ چې دی هغه هم پکې په مکمله توګه باندې سوځېدلې دي. دغه شان ورسره چې دی د دې نه لنډې د مارکیټ نه علاوه پنځلس کورونه چې دي هغه جندرګلې د دې سره نږدې دا مارکیټ چې کوم دی د دې سره یو اړخ دا سړک دی او د سړک نه بل خوا چې دی بیا نور مارکیټ هم دی او پلازې هم دي. د کله چې دغه اور لګېدلې دي هغه د دې لنډې د مارکیټ نه بیا خور شوی دی او دغه جندرګلې کې هم پنځلس کورونه چې دي هغه متاثر شوي دي. دغه اور نه او بدل کې زیاتره سامان چې هغه سوځېدلی دی. دا خوشقسمتۍ خبر دا ده چې په دې پېښه کې څه قسمه ځاني نقصان چې دی هغه نه دی شوی. دا ریسکیو چې کوم فائر فائټرز دي هغوی په اور باندې قابو موندلی دی. ډېر زیات اور چې دی شدت و ځکه چې دغه د لنډې مارکیټ په هغه کې کپڑے چې دي او کمپنۍ دي هغه اور بندول چې یقینا چې یو مشکل کار و. په دغه کې پنځلس فائر ویکل چې دي هغوی هغه چې دا وتره یو څلس اهلکار او درې امبولینس چې دي د ریسکیو ډبل ون ډبل ټو هغوی په دې کې پر هغه چې دا په دې اپریشن کې د اور په بندولو کې تقریبا دغه یوې بجې پورې دوی دغه اور چې دي هغه په مکمله توګه باندې قابو کړی دی. پته اپریشن دوران چې دی یو د ریسکیو فایر فایټر چې دی هغه هسپتال ته منتقل کړی شوی دی او دغه شان دوه درې اهلکار چې دي هغه چې ګرمي هم ډېره زیاته ده او د اور لګېدو دغې علاقه کې نور هم چې دی د ګرمۍ شدت دی واښوي دغه د وجې د اهلکارو چې دي دغه حالت خراب شوی. دغه شان ویل کېږي چې دغه نه څلوېښت نه زیات دوکانونه چې دي هغه په دغه کې په درزنونو ویل کېږي چې غیر قانوني تجاوزات وو دغه چې دي هغه هم سوځېدلي دي. درې علاوه ځایي ولس چې دغه د الزام لګوي دغه چې دا درېمه واقعه ده تقریبا چې په دې علاقه کې مخې ته راځي ولې د ریلوې حکام چې دي هغوی په مبینه توګه باندې دوی الزام لګولی دي چې دوی د دغه مارکیټونو نه پتي چې دي هغه اخلي همدغه وجې دغه غیر قانوني تجاوزات دي هغه وینه ختمې هم دغه وجې د سیورېج چې کومې اوبه دي هغه هم د لاتینه نه وځي او دغه شانې واقعیات دي هغه بیا بیا مخې ته راځي. وزیر اعلی خیبر پښتونخوا یعنی ګنداپور څخه دي هغه نه د نوټ په اساس مطالبه کړې ده. ورسره ورسره د وفاقي حکومت نه هم د ریلوې کوم حکام دي د هغه خلاف د کاروایي غوښتنه کړې ده. دغه شان د ریلوې ټریک باندې چې څومره هم بازارونه قائم دي دغه ډېر محاسبه وشي دغه د احتساب وکړي چې دغه غیر قانوني څومره دي او دغه پاتې یا دغه کوم څه دي هغه چا ته دغه نه فائدہ تر لاسه کیږي. دغه شان د پرونو روپو د اربونو روپو په اړه د نقصان ورتي. صحیح ډېره مننه عدنان خان د تفصیل لپاره.